خلیفه و مرګرو ته ویل راځي چې د شپې لږ معلومات وکړو د کلو کې وګرځو علاقو کې وګرځو چې عوام په څه حالت کې دي د دې خلکو شپه څنګه تېرېږي چې ویې کتل په پټو کې لارو کې خیمه والې شوې ده مرګرو ته وی ابو موسی اشعری رضی الله عنه نور مرګري وسره دي راځي چې د خیمې له ورشو چل چې ویې کتل سړی بهر ناسته د خیمې نه عمر رضی الله عنه سلام کوي ورته وی څوکي سړی وی مسافر ما ملمی ما سفر کې روانم په زنانه مې د اولاد درد دی په دې خیمه کې دننه ناسته ده عمر رضی الله عنه ورته فرمای نورې زنانه شته ورسره نه نه هېڅوک هم نشته یو ځای به یو هغه ده ځان یې ورته ونښوده وایي تاسو کښېنئ موږ راځو راغې خپل خزانه کې خپلو ډیپوانو کې وکتل د وړو بورۍ ورسره د غوښې او چربیانې او واز د دی راواخیست را روان ش خپلې زنانه ته وایي د علي رضی الله عنه لور ده ورته وایي یو خیر دی الله کور ته راوست خیر ثواب کار دی کور ته راغی هغه ورته وایي څه وایي ستا یوه خور ده په صحرا کې ناسته ده مسافره ده اولاد یې پیدا کېږي تعاون ورسره وکړه په نیمه شپې ښځه را روانه شوه زنانه ته یې ویل دا وړه او د دې نه به پخلی تیار کړي الوا او دې زنانه سره دننه کښېنه چې ماشومې پیدا کېږي د زنانه په دې وخت کې زنانه ته ضرورت زنانه دننه لاړه امیر المؤمنین هغه سړي سره بهر لګیا دی اور یې بل اور بلی لرګو اور عمر رضی الله عنه چې اور بندیږي مړ کېږي سر ښکته کې پوکې کوي لوګی په دې ګیره کې را روان دی او پوکي کوي او هغه امیر المؤمنین چې کسرا په فارس کې ته لړزیږي د روم بادشاه په روم کې لړزیږي خو د یو مسلمان سره لګیا دی نابلده مسلمان دی دلې ووټ هم نه دی ورکړی دی پیژنیم نه لوګوی کوي پوکي کوي لګیا دی اور بلی په دې دوران کې دننه زنانه آواز وکړه خپله ښځه د خیمې دروازې لراله ابشر یا امیر المؤمنین امیر المؤمنین زیره مې در باندې دې سړي ته ووایه زوی دې وشه ستا وراره پیدا شه سړي چې د امیر المؤمنین نوم واورېده وایي سړي ټوپ کړه او راپرېوته ولړزېده چې امیر المؤمنین او زما د زنانه خدمت او امیر المؤمنین عمر او زما پخلی ته ناست او پوکي کوي او لوګو ته ناست غرض مې دا و چې نبی صلی الله علیه و آله وسلم داسې ښکلی تربیت د دې ځوانانو وکړه بیا چې د واک په ګدۍ کېناستل بیا به د رعیت اور ته پوکي کول بیا د رعیت کټوۍ پخولې لګیا